سلام د شپې د لس بجو خبرونو ته خر اغلاست. نن چهارشنبه د دیارلس سوه شپږ نوېم هجرین لمریز کال د غبرګولي درېیمه او د 2012 زیږدیز کال د مې د میاشتې څلېرویشتمه نېټه ده. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي. په افغانستان کې داعش ډلې ته د وسلو په پلورلو د امریکې تورنېدل. په پاکستان کې د ترهګرو د ځپل کېدو په صورت کې په افغانستان کې د جګړې پای ته رسېدل. د حکومت لخوا په ناقانونه توګه پر یو خصوصي شرکت د 144 جریبه ځمکې پلورل کېدل. کروندګرو میرمنو ته د پور ورکونې شورا رامنځته کېدل. او د سوریې دولتي ځواکونو له لورې د داعشیانو د قمندان وژل کېدل. دا هم بشپړ خبرونه. روسیې له طالبانو سره د خپل هېواد د سلاحکارانو هر ډول همکاري رد کړه. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي د امریکایي ځواکونو یوه ډله په افغانستان کې په داعش جنګیالیو جنګي تجهیزات پلوري. له بل لوري ناټو او امریکا طالبانو ته د روسیې له لوري د وسلو او پیسو د ورکړې په اړه د هر ډول اسنادو شتون ردوي. څو ځلې راپور ورکړل شوی چې روسیه له طالبانو سره اړیکې لري او داسې ادعاوې شوي چې د یاد هېواد پوځي سلاحکاران د جګړې پر مهال د طالبانو تر څنګ دي. په افغانستان کې له طالبان څخه د مسکو تسلیحاتي ملاتړ واقعیت نه لري او یوازې یو بې بنسټه ادعا ده. خو په دې هېواد کې د امریکایي پوځیانو یوه ډله د افغانستان په شمال سرپل ولایت کې پر داعش جنګیالي پوځي وسایل پلوري. د امریکې د څارګرې دفاعي ادارې مشر له طالبانو سره د روسیې اړیکه مني او زیاتوي دوی داسې سندونه په لاس کې لري چې روسیه طالبانو ته پیسې او وسلې ورکوي. موږ نښې لیدلی دي چې روسیه له طالبانو تر یوې کچې ملاتړ کوي، خو حقیقي او فزیکي ثبوت مو نه دی لیدلی چې روسیې طالبانو ته وسلې او پیسې لیږدولي وي. په همدې لړ کې ناټو له روسیې غواړي چې د افغانستان ناورین د حل کولو په موخه له افغان حکومت سره د همکاري وکړي. روسیه له طالبانو سره په اړیکه کې ده. موږ له روسیې څخه غواړو څو د افغانستان تر څنګ اوسي او د سولې د ټینګښت او په دې هېواد کې د ناورین د حل په برخه کې همکاري وکړي. څه موده وړاندې د کندهار امنیه قمندان او د 215 میوند قول اردو قمندان هم د طالبانو په لیکو کې د ډاکټرانو او روغتیایي کارکوونکو په جامو کې د روسي سلاحکارانو د شتون خبره کړې وه. افغان امنیتي ځواکونه په سیمه کې د ترهګرو د لمنځه وړلو لپاره ښه شریکان دي. د هېواد د ملي امنیت شورا سلاحکار د سیمې د هېوادونو په امنیتي ناسته کې د افغانستان له ګاونډیو هېوادونو غوښتي څو د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې اغېزمن ګامونه پورته کړي. له بل لوري د نړیوالو اړیکو شنون کې وړاندیز کوي څو د سیمې له هېوادونو سره د افغانستان د سیمې د سیاسي اړیکو د حل په برخه کې دي د ملي یووالي حکومت خپل بهرنی سیاست روښانه کړي. د ملي امنیت شورا سلاحکار د سیمې هېوادونو په امنیتي ناسته کې د پاکستان، ایران او روسیې د ملي امنیت له سلاحکارانو سره لیده کاته وکړه. ښاغلي اتمار په دې ناسته کې د سیمې له هېوادونو غوښتي چې سرحدي ستونزې څنډې ته او له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې دې له افغان حکومت سره همکاري وکړي. په دې لیدنو کې تمرکز پر دې و چې د دولتونو ترمنځ باید همکاري پراخ شي او د سیمې په کچه د تروریزم خلاف او د سولې د پروسې د ملاتړ او تقویه په موخه پر یو لړ مشترکو اقداماتو ټینګار وشو. بلخوا په دې ناسته کې ښاغلي اتمر افغان پوځیانې په سیمه کې د ترهګرو د ځپلو لپاره ښه شریکان بللي دي. مهم پیغام دا و چې افغان ځواکونه د تروریزم خلاف په خورا ایماندارۍ ولاړ دي او د نړیوالو هیوادونو او د سیمې د هیوادونو لپاره د ترهګرۍ خلاف مبارزه کې تر ټولو ښه شریک افغان ځواکونه دي. که چیرې افغان ځواکونه تجهیز او حمایه شي په سیمه کې به د ترهګرۍ لمن ټوله شي. خو د نړیوالو اړیکو شنونکي په دې باور دي که افغان حکومت د سیمې او نړۍ پر وړاندې مشخص سیاست غوره نه کړي دغه ناسته به د افغانستان لپاره بې ګټې وي. اولین چیزی که میتونه نشست مسکو ضربه بزنه و منطق کارکردیش نسبت به امنیت در افغانستان کاهش بده ایست که امریکایی‌ها به اون نشست نگاه خوشبینانه ندارن و حتی در تضاد با منافع و حضور خودشون در افغانستان میبینن. بلخوا یو شمیر پوځي شنون کې وایي په افغانستان کې نیابتي جګړه روانه ده او اړتیا ده چې د ترهګرو د ځپل کېدو په برخه کې د سیمې هېوادونو ته قناعت ورکړل شي. از این جنگ هم سایه های افغانستانی ها ممالکی که در چهار طرف افغانستان هستن در هرات هستن همی خاطر هستن که مجالس دایر میسن. دی سربیره په دې ناسته کې ښاغلی اتمر پا
په افغانستان کې د ترهګرو پر ځپل کېدو ټینګار وکړ او د سیمې له هېوادونو یې وغوښتل چې په دې برخه کې د افغان حکومت سره جدي همکاري وکړي. ټاکل سوی سبا د یمن، عراق، سوریې او د افغانستان د امنیتي وضعیت په اړه د ناټو د غړو هېوادونو د مشرانو ناسته په بروکسل کې ترسره سي. د ناټو لوی منشي ینس سټولټنبرګ وایي د یاد سازمان مشران به سبا افغانستان ته د اضافي سرتیرو د لیږلو په اړه خپله وروستۍ پرېکړه اعلام کړي. ښاغلی سټولټنبرګ ټینګار کوي چې دوی د جګړې په ډګر کې د خپل شتون لیواله نه دي، بلکې غواړي د روزنې مشورې په برخو کې له افغان امنیتي ځواکونو سره مرسته وکړي. د افغان استازي لشتون پرته د ناټو ناسته د ناټو غړي هېوادونه سبا ته په بروکسل کې سره راټولیږي او په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د شتون او افغان پوځیانو ته د روزنې او سلام مشورې پر سر خبرې کوي. موږ په افغانستان کې شاوخوا 10,000 سرتیر لرو. دغه ځواکونه افغان ځواکونو ته د روزنې په ورکړه بوخت دي، څو دغه ځواکونه وکولی شي د خپل هېواد امنیت خوندي کړي او ترهګرو ته اجازه ورنکړي چې د نړیوالو ترهګرو له خوا ترې ګټه پورته شي. که څه هم په افغانستان کې 10,000 امریکایی او ناټو ځواکونه شتون لري، خو هڅه کېږي څو 15,000 نور بهرني ځواکونه هم ورزیات شي. د افغانستان امنیتي وضعیت لا هم له ګواښ سره مخ دی. موږ د خپلو قمندانانو تر غوښتنې وروسته د 2,000 نویو سرتیرو په جذب کولو بوخت یو او تمه کېږي چې تر راتلونکې میاشت پورې به په دې تړاو وروستۍ پرېکړه وشي. ولسمشری ماڼۍ پر ناټو تړون غږ کوي چې په دې ناسته کې دی پر طالبانو د فشار راوړلو په تړاو حل لاره ولټوي. د ناټو د مشرانو سره یو نیم ساعته ویډیو کانفرنس کې د افغانستان پر هغه موضوعاتو باندې چې باید په دې ناسته کې بحث پر وسي ټینګار وکړي او د هغه تعهداتو او تړونونو په ترڅ کې چې د افغانستان او د ناټو ترمنځ لاسلیک سوی و بحث باید وشي تر څو په طالبانو فشار راوړل شي. د ملي دفاع وزارت له ناټو غواړي څو د افغان پوځیانو اړتیاوې پوره کړي. ما متيقين به ای هستیم کې نیروهای دفاعي او امنیتي افغانستان را ایالات متحده امریکا و ناتو به خود به زندگی خواهد رساند. د امریکای ولسمشر بعد د ناستې مهم ویناوال وي. ټاکل شوی نوموړی سبا ته بروکسل ته لاړ شي او په دې ناسته کې ګډون وکړي. د امریکای ولسمشر ترڅنګ د روسیې ولسمشر او د ناټو غړو هېوادونو لومړي وزیران به په دې ناسته کې ګډون وکړي. امریکا باید له پاکستان سره په همغږۍ په هغه هېواد کې د ترهګرو امن پټنځایونه په نښه کړي. د امریکا د استخباراتو دوه لوړ پوړو افسرانو د یاد هېواد کنګرې ته ویلي چې پاکستان له هند سره د افغانستان د نږدې کېدو له امله په یاد هېواد کې د امنیت د ټینګښت پلاوی نه دی. نو له همدې امله د امریکا ملګري او د سیمې هېوادونه د اسلام آباد په همکارۍ سره د ترهګرو له جدي ګواښ سره مخ دي. په تیرو 14 کلونو کې د تل په څیر نښتې زور اخیستی دی. افغان حکومت وایي چې د دې نښتو د ډېرېدا لامل دا دی چې پاکستان له ترهګرو ملاتړ کوي. خصوص د امریکې دو چارواکو د دې هېواد سنا ته ویلې دي چې د افغانستان په روان نښته کې پاکستان ښکېل دی. پاکستان په تیرو 2 کلونو کې نه دی بریالی شوی چې په جدي ډول ترهګرې ډلې له منځه یوسي. دا هېواد کوښښ کوي چې افغانستان بې ثباته کړي او ستر لامل یې دا دی چې افغانستان ولې له هندوستان سره نږدې شوی دی. دا دوه امریکایي نظامیان په دې نظر دي چې امریکا باید په افغانستان کې خپله جنګي کړنلاره بدله کړي او د ترهګرو امن پټنځایونه دې له منځه یوسي. امریکا باید پوه شي چې په سیمه کې د ترهګرۍ د ډېروالي لامل په پاکستان کې د ترهګرو امن پټنځایونه دي. اوس یو وخت دی چې امریکا د پاکستان له حکومت سره په ګډه د ترهګرو مراکز په نښه کړي او له منځه یوسي. د ولسي جرګې ځینې غړي وایي چې د امریکې د قاطعیت په نشتون کې د روان نښتې پای ته رسېدل به ستونزمن وي. قوای هوایي مو تقویه شوه، حریم هوایي مو همه به دست خود ما می کنترولش به دست وزارت دفاع افغانستان قرار بگیره. در او وقت ما میتونیم در مقابل دشمنم استادگی بکنیم و هر کسی که متعرض باشه اونا رو باید جواب بدن. که چه هم دا لومړی وار نه دی چې امریکایي نظامیان وایي تر هغه چې په پاکستان کې د حقاني شبکې جرړې نه ویستل شوي امنیت ناشونی دی، خو لا هم امریکې په دې برخه کې عملا څه نه دي کړي. وسمزو د هېواد شمال ته امریکایي ځواکونه له طالبانو سره د جګړې او د امنیتي ګواښونو د کابو کولو لپاره کندوز ته تللي دي. ملي دفاع وزارت وایي دا کار د یاد ولایت د امنیت د ټینګښت په موخه ترسره سوی دی. د کندوز امنیت قمندان هم د یادو ځواکونو شتون یو جدي اړتیا بولي، ځکه چې دغه په وینا افغان امنیتي ځواکونه د وسلو له کمښت سره مخ سوي دي. د شکیب محمدي رپورټ به زموږ بل همکار تاسو ته وړاندې کړي. له طالبانو سره په جګړه کې د افغان امنیتي ځواکونو سره د مرستې په موخه د امریکایي ځواکونو هڅې
اوس یو شمیر امریکایی پوځیان کندوز ته ولاړل او په پام کې ده په دې ولایت کې د امنیتي ګواښونو د مهار کولو په موخه له افغان پوځیانو سره مرسته وکړي. به اساس همون نیاز تعداد برابر به ای که بتوانند قماندانان را در جبهه تعلیم و تربیه و مشوره ای که لازم است بتن در امر تربیت سربازان و مشوره دهی به قماندانان در اونجا رفتن و تعداد از این طوری که گفته شده برابر به قماندانا و مراکز تعلیمی که بتوانند زیر کاور بگیرند هستند. د کندوز امنیه قماندان په اوسنی وضعیت کې کندوز ته د امریکایي ځواکونو رسیدل په دې ولایت کې د طالبانو د ماتې په برخه کې اغیزناک کار بول. نیروهای امنیتي افغان نیاز به حمایت دارند، چه در بحث تجهیزات، بحث تعلیم و تربیه، حمایت آتش هوایی نیاز داریم. ما نیازمند دوستای خارجی خود هستیم. داسې تمه کیږي چې د دې ځواکونو پر اتک سره امنیت خوندي شي. آمدن سربازای امریکایی در افغانستان در چوکات قرارداد امنیتی به شکل باید بوده باشه که این منتج به صلح شود. داسې اندونه هم شتون لري چې اوس هغه وخت را رسیدلی چې امریکا باید د افغانستان جګړې ته د پای ټکی کېږدي. اگر امریکایی ها بخواهند که نبرد در افغانستان ختم کنند، برای اونا هیچ مشکلی وجود نداره. کندوز د هیواد له نامنه ولایتونو ځینې شمېرل کېږي چې دوه ځلې سقوط کړی دی. اوس ولیدل شي چې دې ولایت ته د امریکایي ځواکونو په رسېدو سره به په امنیتي وضعیت کې څه ډول بدلون رامنځته شي. افغان حکومت اساسي قانون در پښو لاندې کړی او 144 تجربه دولتي ځمکې د اساسي قانون له پام کې نیولو پرته په الکوزي خصوصي شرکت پلورلې ده. ولسي جرګې د همدې ادعا له امله د مالیې د وزیر او د اراضي د خپلواکې ادارې د رئیس په ګډون د څلورو امنیتي بنسټونو مسؤلین د پوښتنو په موخه یادې جرګې ته ورغوښتې وه. خو د یادو ادارو مسؤلین ټینګار کوي چې دغه ځمکې د قانوني پړاوونو له ترسره کېدو وروسته په یاد شرکت پلورل سوي دي. د لوکوزی پر شرکت د 144 جربه دولتي ځمکې د پلور او ناقانونه کړنو له امله د مالی وزیر، د سوداګرۍ وزیر، د اراضۍ د ادارې رئیس او د هوایي چلند ادارې رئیس اړ شو څو ولسي جرګې ته ورشي. د مالی وزیر وایي چې د دې ځمکې غوښتنه د لوکوزی شرکت کړې وه چې ولسمشر یې غوښتنه د اقتصاد عالي شورا ته راجع کړې وه. او ایسا ادارې د پانګوالو د هڅونې په خاطر یاد ځمکه پر دې شرکت پلورلې. ای درخواستی از طرف ریاست جمهوری راجع شده بود به شورای عالی سرمایه گذاری که اونا ای را سرش دقت بکنن و تمام ابعاد ازی را مطالعه کرده با طرح مشخص ای را به کابینه پیشکش کنن. د سوداګری وزیر وایي چې دا ځمکه د دوی پورې اړوند نه ده او له شوي تړون څخه هم خبر نه دي. در به قانون سرمایه گذاری توضیح شده و ای قبلن هم توضیح شده به می شکل کمیسونم اگر امضا کرده ده و کمیسون امضای من نیست ما او را تایید نکرده. در ازی اداری و هوایی چلند اداری بیا ویل چه دادی ازمک اسناد قانونی ته مراحل شویدی. رئیس جمهوری را فروش نکرده، در قانون اساسی هم گفته که رئیس جمهور فروش نمیتونه مطابق به حکم قانون. آیا ما تفسیر بکنیم که ته مراحل قانونی خود کرده یا نکرده که پیشتر جناب رئیس مالیه پیشنهاد کردن که شما اجازه بدین یک کمیسیون کار کنه. خودی خبر و دستاز و قناعت حاصل نکرد و دوی وایج در زمک پلور در اساسی قانون لشپکش بیتم ماده او نافذ قوانین سر پر تکر کده. تمام مردم افغانستان امروز میداند که علی کوزای تمویل کننده بزرگ کمپاین غین است و در عین هم در او زمان امکاناتی در اختیارش قرار داده. بنابراین وقتی قانون نقض می شود با 5000 جریب زمین اونجا کسی یک متر شام نمیته، یک متر شه یک جریب از او 500000 دلار قیمت داره. همه طور تاجر است که میگه من اینم یال 14 میلیون صبح تاویل میکنم امی زمین مربوط به ما کنند. استاد نیوک کوي چې ځمکه تر اصلي قیمت ډیر ارزانه ده او په دې شرکت پلورل شوی. تقریبا فی جریب در حدود 250000 دلار امریکایی قیمت گذاری کردن که وای این 250000 دلار با 5000 دلار که شما فعلا با شرکت محترم عقد قرارداد کردین یک تفاوت فایش یک تفاوت غیر قابل تصور است. مختصر طول توازی شو چې ده غیر قانونی قانون نقض شوی ده چې الکوزی ته د مځکه ورکړ شوی ده. که په دانو څوک سترګې پټوي اب خپل وجدان ته بیا خجالت وي. په پای کې پریکړه وشوه چې یو پلاوی به په دې اړه څېړنې وکړي. خلاف قانون است و ما یک هیئت روان میکنیم تا
پاس زمانی که هیئت گزارش خود میاره هیچ گونه کار عملی صورت نمیگیره. حکومت په داس حال کې د دا 104 سلويخ جریب ځمکې په پلور باندې تورن شوې دی چې تل فساد سره د جدي مبارزې خبرې کوي. دینی عالمان له نظام او د افغانستان له خلکو څخه د دفاع په لومړۍ کرخه کې شتون لري. د حکومت اجرا مشر وایي د افغانستان د خلکو دښمنان په دې هڅه کې دي چې د عباد د نظام مشروعیت تر پوښتنې لاندې راولي او دینی علما د دوی په وړاندې د مبارزې په برخه کې اغېزمنه ونډه لري. د علماو د پرله پسې ترورونو څخه وروسته پرون اجرایي رئیس د علماو د سرتاسري شورا له غړو سره ولیدل. عبدالله وویل چې علما د خلکو د اسانو د روښانتیا او روانین خطې د نامشروع بللو له امله د ګواښ په لومړۍ کرخه کې دي. شما در صف اول قرار دارین و اگر تهدیدی است متوجه شما بیشتر است، چون دشمن هم یک نقطه متوجه است که او میخواهی که این مشروعیت دینی رو بگیره از نظام مرشمان. نوموړی وویل چې پښتو وضعیت که دا علما و رول مهم ده او دا دوی د امنیت ساتلی دا حکومت دنده و بلله. از یک طرف در عالم اسباب به حمایت تان ضرورت داریم، به رهنمایی تان ضرورت داریم و شما هم یقین دارم که متوجه باریکی های وضعیت د علما او د شورا رئیس وایي چې ترهګر کوښښ کوي خلک بې اتفاق کړي او له دې لارې ځان شومو موخ ته ورسوي، خو ده له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د علما او امنیت دې ونیسي. 50 کسه جید نخبه عمده علما موږ لاسه ورکړ، دا به کوم دیني چې دې اجازه ورکړي چې عالم د تدریس په حال کې شهید کا، عالم په محراب کې شهید کا. که حکومت دا کلیدی غړی للاس ورکوي نو دا په دې معنی وی چې د حکومت مشروعیت للاس ځي، او تقریبا د ملي وحدت د حکومت د مخکنی لاس تراوننې اوس ټولې په خطر کې دي. ځینې وایي د سیمې استخباراتي ادارې نه غواړي چې علما ماس هن روښانه کړي او له همدې امله موخیزي وژنې کوي. ای پروګرام آی ساینس آیسای نمیخواهی که ما امو سران قوم عادی کس نمی باشه در افغانستان. عالم ما رو نمی مانن، پروفیسر ما رو نمی مانن، دکتر ما رو نمی مانن. حیلتش هم نیست که مردم افغانستان امو تو در تاریکی نگه دارن. د دې شورا غړو له حکومت څخه د ډیرو امکاناتو د غوښتلو تر څنګ وویل چې په امنیتي ادارو کې د دوی ته ونډه ورکول شي او شونې ده نن له ولسمشر سره هم وګوري. په کورنیو چارو وزارت کې د فساد د لمنځه وړلو لپاره د یادې ادارې مسؤلینو د روڼتیا د څار له ادارې او مدني ټولنو سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړ. د یادې ادارې مسؤلین وایي له دې وروسته به د یادې هوکړې پر بنسټ له یادې ادارې له قراردادونو او د کارکوونکو له تنخواو څخه جدي څارنه وسي. د کورنیو چارو وزارت تامیناتي مرستیال د افغانستان د روڼتیا له څار ادارې سره داسې هوکړه لاسلیک کړي چې له مخې به یې د افغانستان د روڼتیا د څار اداره له کورنیو چارو وزارت سره یو ځای د فساد د له منځه وړو په برخه کې کار وکړي. د دغو بنسټونو مسؤلین ټینګار کوي چې هغه مهال له فساد سره پیاوړې مبارزه کیدای شي چې په دې هوکړې په سم ډول عمل وشي. با توجه به سه معضل یا مشکل بسیار جدی که امروز ما با او روبرو هستیم، مهمترین چالش را که باید برازو تدابیر بگیریم و این چالش را مرفوع بسازیم فسادی داریست. که څه هم د کورنیو چارو وزارت مسؤلین له ترهګرو او نشه یي توکو سره مبارزه د یاد وزارت پر وړاندې جدي ننګونه بولي، خو زیاتوي چې تر دې وروسته له فساد سره هم جدي مبارزه کوي. ما از فساد گسترده در سکتور رنج میبریم و آینده افغانستان به یک خطر جدی مواجه است. به خاطر بودن فساد در تمام ادارات، بخصوص در نهادهای امنیتی و در بخش پلیس. دا هوکړه په داس سال کې لاسلیکیږي چې څه موده وړاندې ولسمشر غني د کورنیو چارو وزارت یې د فساد زړه بللی و. په روان کال کې د ولسي جرګې او د ولسوالۍ د شوراګانو د ټاکنو ترسره کیدل ناشونی دي. دا ټاکنې شکایتونو د اورېدو کمیسیون مشر د دې مطلب څرګندولو سره وایي تر اوسه په نظام کې بنسټیز اصلاحات نه دي رامنځته سوي او حکومت د یاد کمیسیون په چارو کې د لاسوهنې په هڅه کې دی. دا چې د ټاکنو بودیجه تر اوسه نه ده مشخص سوې، اوس هم د ټاکنیزو طرحو په اړه حکومت لا چوپ دی. د همدې کارونو د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو کمیسیون هم اندېښمن کړی. د دې کمیسیون رئیس وایي چې ټاکنیزې ادارې د حکومت تر فشار لاندې دي او په خبره یې ځینې کړۍ کوښښ کوي چې په روان کال کې ټاکنې ونه شي.
در برخی کارها یا کمیسیون های انتخاباتی یا حکومت افغانستان یا برخی نهادهای داخلی دیگر در پروسه های انتخاباتی میلنگند. آریایی په دې نظر دی چې تر اوسه ټاکنیز ادارې په سم ډول نه دي اصلاح شوي او له همدې امله شونې ده ټاکنې ځنډنی شي. داخل انتخابات که از نامش پیداست که باید مستقلانه عمل بکنه، به این معنا که حکومت را وادار بسازه به آنچه که ارسال کردن برای حکومت به خاطر تصویب، در این عرصه به نظر میرسد که یک نوع کندی در پروسه‌های کارشان وجود داره. خود خبرو تا در ارگ جواب چه شایده؟ رئیس صاحب جمهور به اعضای کمیسیون و سفرهایی که ما را در انتخابات تمویل میکنه بیشتر از ده نشست داشته. منابع مالی و امنیت انتخابات مسئولیت حکومت است که اقدامات انجام شده. وزیر صاحب مالیه و وزیر صاحب داخله در مورد تمویل مالی و امنیت انتخابات کاملا آمادگی دارند. د اندېښنې په داسې حال کې ډېرې شوې دي چې ټاکنو کمیسیون له حکومت سره درې طرحې شریکې کړې دي، خو حکومت تر دې دمه کومه طرحه نه ده وروستۍ کړې. او اوس هم ورځو یوې لنډې دمې ته، له هغې وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کېږي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغ لاست. د امریکا پراختی ادارې د کروندګرو میرمنو اقتصادي فعالینو لپاره د پورنو شورا رامنځته کړه. د کرنې او مالدارۍ وزیر وایي دا پورنه به هغه میرمنو ته ورکړل سي چې په هېواد کې د منظمو پروګرامونو او اقتصادي فعالیتونو پر بنسټ چارې ترسره کوي. له بل لوري کروندګرې میرمنې او اقتصادي فعالین په ځان د بسینې په برخه کې د یادې شورا رامنځته کول اغېزمن بولي. پاړی نورحال په دې رپورټ کې. کاروانګر ته د پور ورکولو د دویم پړاو پروګرام د پیوړ کېدو په مخه د کرنې او مالدارۍ وزارت په نوښت او د امریکې د متحده ایالاتونو د پراختیایي ادارې په مالي مرسته نن په کابل کې پرانستل شو. په پام کې دا په دې پروګرام کې هغه ښځې چې د کرنې او اقتصاد په برخو کې ډېر فعالیتونه ولري د لنډ مهالو او اوږد مهالو پورونو څخه برخمنې شي. در قسمت قرضدهی که شما مثالایش اینجا هم میبینین، بعضی کمپانیهای قرضدهی همکاری کرده روان است و ای آغاز شستک، ای آغاز برنامه مشخص برای خانم هاست، چرا که در چندین سال قرضه وجود داشت مگر مشخصا سهولت هایی که به خانم ها ایجاد کنه وجود نداشت. بلخوا خزینه کروندگر د امریکا د متحده ایالاتو د پراختیایي ادارې لخوا د پور ورکولو شورا د پروګرام جوړول د ښځو د اقتصادي ودې او د کرنیزو فعالیتونو د پرمختګ لامل بولي. ظرفیت سازی روی کار از آن صورت بگیره و یک سرمایه گذاری طرف کار از آن صورت بگیره که قابلیت رشد رو داشته باشه. برای ما 100% مهم است. به خاطر بخش زراعت کار میکنیم، آگاهی هر چی که ما بگیریم برای ما خوبتر و بهتر از مفید تمام میشه. د کرنې او مالدارۍ وزارت د شمیرو پر بنسټ اوس مهال 10,000 ښځې په دې اداره کې ثبت شوي دي او هغه ښځې چې منظم پروګرامونه ونه لري د دې پروژې له ګټو څخه به برخمنې نه شي. د پور ورکولو شورا پروګرام د 2010 زیږدیز کال راهیسې پیل شوی او تر دې مهاله یې د کرنې په برخه کې 110 میلیونه ډالره پور ورکړی. او د پغمان په پښې ولسوالۍ کې د برېښنا شپږ ترانسفرمرونه نن ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د کابل برېښنا مسؤلین وایي یا ترانسفرمرونه څه باندې 2000 کیلو ولټه برېښنا د تولید وړتیا لري چې څه باندې 1600 کورنۍ به ترې ګټه پورته کړي. د 2,000,000 افغانیو په ارزښت شپږ ترانسفرمرونه د برېښنا شرکت د مسؤلینو لخوا نن د کابل د پغمان ولسوالۍ په پشۍ کلي کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. ویل کېږي د دې ترانسفرمرونو د ځای پر ځای کولو چارې یو کال وړاندې پیل شوې وي. د کابل برېښنا مسؤلین د دې ترانسفرمرونو ظرفیت 2,000 کیلو ولټه ښیي چې 1,600 کورنۍ به ترې برخمنې شي. دیگر نقاط و مناطق موجود است که تا هنوز از نوری برق برخمن نشدن و ما کوشش ما ایست که انشالله مردم های دیگه که برق ندارن برای اونا هم برق رسانی بکنیم. بلخوا د دې سیمې اوسیدون که وای وړاندې له دوی د شپې لخوا د برېښنا د نشتون له امله د پخوانیو چراغونو لکه آریکاین او ګازو څخه ګټه اخیسته. از اینکه برق نیست تمام مردم از طریق تلویزیون موبایل استفاده نمیتونن، کلش از روشنی گاز استفاده میکنن، گاز اطراف است، گاهی از گاهی نیست، از همه آریکاین های سابق استفاده میکنن. حالا بسیار به مشکلات روبرو بدیم. مثلا اگر جولی گاز میخریدیم در ایجی یک ذر اشار دور است یک جولی نمی بوده دو کنم. مثلا گاهی در تیل یا در بطری ها از بطری ها کار میگرفتیم.
له دې ټولو سره سره د کابل برېښنا مسؤلین وایي د دې ترانسفارمرونو په ګټه اخیستنې سره به په کورونو کې د برېښنا د ګټه اخیستنې سربیره کاروانګر وکولی شي د ځمکو د خړوبولو لپاره هم ترې ډېره ګټه واخلي. او مخکې له دې چې یوې لنډې دمې ته ولاړ شو، اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې بهیر ته، له هغې وروسته بهرنۍ خبرونه وړاندې کېږي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د اسلامي دولت ډلې د جګړې وزیر د سوریې له دولتي ځواکونو سره په نښته کې وژل سوی دی. د سوریې دولتي ټلویزیون د یادېباد د دولتي ځواکونو له خولې ویلي چې ابو مصعب المصري نن په همس ښار کې د سوریې له دولتي ځواکونو سره په نښته کې وژل سوی دی. د رپورټونو پر بنسټ په دې نښته کې د یادې ډلې څو نور قومندانان هم وژل سوي دي. د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ واتیکان ته د خپل سفر پر مهال نن د نړۍ د کاتولیکانو له مشر پاپ فرانسیس سره ولیکل. د رپورټونو پر بنسټ په دې سفر کې له ښاغلي ټرمپ سره د هغه میرمن میلانیا او لورې ایوانکا ټرمپ ملګرتیا کوي. د امریکا د ولسمشر او پاپ فرانسیس ترمنځ لیدنه په داسې حال کې ترسره کیږي چې له مکسیکو سره په پوله کې د امریکا له لورې د دیوال د جوړولو پر سر دواړو لورو ترمنځ اختلافات لا هم شتون لري. د ایتالیا سمندري ځواکونه وایي چې د مدیترانې په سمندر کې لږ تر لږه شلو غیر قانوني کډوالو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د رویټرز د خبري سرچینې د راپور پر بنسټ د ایتالیا سمندري ځواکونو د مدیترانې په اوبو کې د 1200 سرګردانه کډوالو د ژغورنې لپاره عملیات پیل کړي دي. د دې ونیول ده چې د ژغورنې د عملیاتو پر مهال د شلو کسانو مړي له اوبو څخه راویستل سوي دي. او د منچستر ښار له خونړي برید وروسته د برېټانیا حکومت په یادې باد کې د ګواښ کچه بیخي خطرناکه بللې ده. د رپورټونو پر بنسټ د برېټانیا لومړي وزیر تریزا می له بیړنۍ ناستې وروسته نن اعلام وکړ چې د یادې باد امنیتي وضعیت له ناورین سره مخ سوی دی. د دې ونې وړ ده چې په منچستر ښار کې پر یو کنسرت د دوه شپې وړاندې په برید کې شل کسان ووژل شول او شپېته نور ټپیان شول. وسم پام وکړئ د اوالي حالات په اړه اټکلیز معلومات ده. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ د نن شپې روانه خبرې ټولې په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د الله په امان، شپه مو خیر.